د کلی ز ډیره شکریا ډیره زیات ادا کوم دا مونږ له ډیر زیات راکړو ټیم په ټیم وخت په وخت ماشاءالله ډیر ښه پیکیج مونږ تقسیم کړو دا ټول مشرانو مونږ سره وو په خپل لاس لګیو تاسو کتای شئ کیمرا کې د ځوانان د مشران د سپینګیری نو ماشاءالله علی را تجوندې لري دوه تپوسونه کو چې را دلته نور څه زور راته نور څه وخت او جی السلام علیکم علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول نه اول حضور د تاسو د ټول ټوم شکریا ادا کوم د زړه د کومې نه چې تاسو په دومره سخت حالاتو کې دلته راشي او زموږ نه د محله بلکې د ټول کلی چې کوم دی مدد کوي او د دې نه علاوه د دې کلی چې کوم دی زیات تر ضرورت د او دوړو د وړو د وغیرہ د دې شنو ډېر غټ ضرورت ته ځکه تاسو د کورونه مخکې کتلې چې دا ټول کورونه خراب دي د دې کچنونه خراب دي د باتھرومان خراب دي دا ضرورتونه ډېر دي خو تاسو ته چې کوم دی د ان علاوه بیا هم شکریا ادا کوم چې هر تاسو د دې لپاره راغلي او دا دونه میډیسن عمر کړل دي ټولو غریبانو له دا ټولو غریبانو تاسو خوش ګرګزار دي او ډیر ډیر مهرباني وسلام جی سر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د دره پېښور نه چې راکم ملمان راغلي دوی ډیر زیات شکریا ادا کوم د دې نه مخکې دوی یو پیکیج دلته ور کړی وو اوس یې وسره دې سره کامیابی دا و چې په میډیسن په دغه کې راول دي کې کم د الرجی مریضانی یا د خېټه خرابې یا دغه یو ټی آی وي نو دا څنګه دوی ډیر زیات شکریا ادا کوم ضرورت نه خوډیر دی نور په فینانشلی باندې ضرورتونه شته په دغه باندې مشته دي خلک ټول غریبانان دي دینګ د علاقه او خپل په ډیر ډیر خوشاله کې دینګ د غریبانو خلکو سره امدادونه وکړل ته خبرې وکړه زستا سو ټوم شې شو بیا دا کومه چې تاسو ملي ده تر اور سره او ملي را لري زمونږ غریبانو خلکو سره تاسو منډو ولا خېګړم سره وکړه او زمونږ غریبانو خلکو ته د وړو مړو وړو مړو د چې ضرورت مرت ان شاء الله نو وستا سو ان شاء الله تاسو ډیر شکریا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مونږ تاسو ډیر شکر گزار یو چې تاسو د پېښور نه دلته زمونږ ترناب علاقې تراله چې دته مونږ یو بیکورډ ایریا وایو او پای کې کودریره د ادرس یو کړه او مطلب دا دی هغه د صحت طرف ته هم توجه ورکړه چې دلته خلکو ته د میډیسن ضرورت او د ټوخیو مطلب الرجی وا هغه خپل وس وکړو په دین علاوه هغه دا هم چې زه به نور هم کوشش جاری ساتم نو موږ تاسو ډیر مشکور او ډیر شکر گزار یو الله دې تاسو نور هم کامیاب کړي تاسو له خدای روان نور کامیابی درکړي او الله دې تاسو په بهار کړي چرم هزار نه راولي امين ثم امين ماشاءالله دا مشران د لاره تجوندی لري دا سیلاب والی دا ډیر په سنځو کې تکلیف کې دغه سره ودرېږي عزیز صاحب چې را دلته د وایم ډیر ضرورت او بل پروګرام کې مونږ ته ویلو راغلی وو نو ما غسی مونږ وګړل د وایان مروړي چې کم د وای ضرورت واغه مونږ را ورسه ولا ټیم په ټیم وخت په وخت نو ان شاء الله نور مزید څوک مرسته تاون کوي دغه سره راشي دغه کلی لا د کلی د غون پورا نوم لګولې کتون کې ګوري دلته لاس په لاس وروړي ته تاسو ځای چې کم ځای په کم دا زمونږ ترناب علاقه ده یون کونسل ترناب دی او محله محمود آباد ته دلته زمونږ یو مرګره دی بهر علی نومې دی هغه هم ډیر کولی کوشش کوي هم دی ټیمونو سره رابطه ساتي نو ویل دیم خدای پاک دی اجر ورکي او مونږ نور هلکو ته هم دا خواس کو چې مهرباني وکړي مونږ سره لګا د ادرس یو کې مطلب دا دلته ډیر غریبانان خلک دي او دا پلیټ ایریا د دلته کې داد بیم زل چې مطلب دا د سیلاب راغې نو هغه زاړه د غلا د خلکو نو سټ شي چې بیا دوباره دا پروګرام شروع شو نو څو ډیر سخت مطلب دا چې منګایه دا وروم دی ټولو خلکو ته ضرورت دی نو مونږ نور هم داسې مطلب دار چې څومره تنظیمونه دی هغوی ته مونږ خواستو چې مهرباني دی که دلته راشي زمونږ د یونین کونسل ترناب چې کم دی په دې کې علاقه محمود آباد ابابکرې سره دی دوی خپل دغه کې امدادو کې ان شاء الله راځو به بار بار به راځو مونږ به راځو ستاسو آواز به جوړیږي ګو مشران به راځي کشران به راځي هغه آواز داس خل ملکی ملک نه بغیر دی الله تعالی ویله ورکړي هر څه ورکړي نو دغه سي ځای کې ولګوي ځکه چې دا یو امتحان دی په دوه باندې دی سره په مونږ ټولو باندې نو دوسرو مونږ درو کشپې کوریږي کسیلاب به دغه سي باد باران وي یخنی وي ګرمي نو دوله مونږ ځان رسو ان شاء الله چې څوک هم خدمت کول غوړي دلته راشي مثال په خپل لاس باندې ورکړي ضرورتونه ډیر زیات دي د خوراک ضرورت دی د اوبو ضرورت د کپړو ضرورت دی د وای ضرورت دی نو دوله ځان نو ورسو اعلان کمیاب کچ هر ځکه مونږ خپل دوغان کیا چته مالو زما کیمرامن جاگیر خان لره اجازه والسلام